سلامونه درنو محصلانو وحید الله زیار یم په دې هیله یم چې تاسو به روغ او جوړ وای د ایچ ال ام اس پر پاڼه د ټلویزیوني راپور په انلاین کورس کې درته ښه راغلاست وایم. په تیره ویډیو کې موږ د دغه کورس پر پیژندنې باندې خبرې کړې وې او د دغه کورس اهداف مو هم درته وضیح کړي وو. په نننۍ ویډیو کې د دغه کورس پر موضوع چې ټلویزیوني راپور ده پیل کوو او لومړی درس لولو. دا د دغه کورس فهرست یا عموما هغه موضوعات چې موږ به د دغه کورس له پیله د دغه کورس تر پایه ورباندې بحث کوو او ویډیو په ویډیو به یې لولو. د مثال په طور ټلویزیوني راپور دا له نورو راپورونو سره د ټلویزیوني راپور توپیرونه دي. د ټلویزیوني راپور ترکیبي عناصر دي او د ټلویزیوني راپور د جوړېدو پړاوونه دي او د دې سربیره لسګونه نور موضوعات چې موږ به ویډیو په ویډیو انشاءالله راتلونکو درسونو کې ورباندې بحث وکړو. درنو محصلانو تاسو پوهیږئ چې زموږ د دغه کورس موضوع د ژورنالیزم په دایره کې ده، یعنی ټلویزیوني راپور د ژورنالیزم یوه برخه ده. خو په ژورنالیزم کې د ټلویزیوني راپور د پیدا کولو لپاره راځو دغه مسلک په دوو برخو باندې ویشو چې لومړی ته یې عصري یا فرلیکه ژورنالیزم وایو او دوهم ته یې دودیز یا ټریډیشنل ژورنالیزم وایو. د ټلویزیوني راپور د پیدا کولو لپاره موږ له عصري یا فرلیکه ژورنالیزم سره کار نه لرو، بلکې راځو دودیز ژورنالیزم ته او دودیز ژورنالیزم په دریو برخو باندې ویشو. لومړي ته یې راډیویي ژورنالیزم، دوهم ته یې چاپي ژورنالیزم او دریم ته یې هم ټلویزیوني ژورنالیزم وایو. د ټلویزیوني راپور لپاره د دودیز ژورنالیزم لومړی دوې بڼې چې راډیویي ژورنالیزم او چاپي ژورنالیزم دا موږ کار نه لرو، بلکې ټلویزیوني ژورنالیزم ته راځو او بیرته ټلویزیوني ژورنالیزم په دریو برخو باندې ویشو چې لومړي ته یې ټلویزیوني خپرونې، دوهم ته یې ټلویزیوني مستند او دریم ته یې ټلویزیوني راپور وایو. موږ له ټول ټلویزیوني ژورنالیزم سره هم کار نه لرو. د مثال په طور موږ له ټلویزیوني خپرونو سره کار نه لرو، موږ په دغه کورس کې له ټلویزیوني مستند سره کار نه لرو، بلکې د ټلویزیوني ژورنالیزم په دریمې برخې چې ټلویزیوني راپور د موږ او تاسو تمرکز کوو او لولو یې. په ژورنالیزم کې د ټلویزیوني راپور د پیدا کولو لپاره موږ او تاسو دودیز ژورنالیزم وویلو او بیا هم په هغې کې ټلویزیوني ژورنالیزم ټکی یاد کړ. وروسته بیا راپور او ټلویزیوني راپور ته راغلو، د دې په خاطر باندې چې له دغو موضوعاتو څخه د پول په توګه استفاده وکړو او موږ ټلویزیوني راپور ته ورسوي، ورځو لنډ بحث پرې کوو. دودیز ژورنالیزم هغه ژورنالیزم ده چې د انټرنیټ له رامنځته کېدو څخه پخوا هم په نړۍ کې دود و. د مثال په طور په دنیا کې انټرنیټ نه و خو راډیو موجوده وه چې د نننۍ عصر په شان نشرات کول، خلکو به اورېده، خلکو په کورونو کې درلوده، له هغې څخه به یې خبرونه او معلومات ترلاسه کول. په دنیا کې انټرنیټ موجود نه و خو ټلویزیون دود و چې هغې به نشرات کول او خلکو به هغه لیده او اورېده. همدارنګه په دنیا کې انټرنیټ موجود نه و خو چاپي ژورنالیزم، ورځپاڼه او مجله وې چې هغه به چاپېدې، خلکو به اخیستې، له هغې څخه به یې خبرونه او معلومات ترلاسه کول. یعنې همدغه راډیویي ژورنالیزم، همدغه ټلویزیوني ژورنالیزم او همدغه چاپي ژورنالیزم چې د انټرنیټ له رامنځته کېدو څخه پخوا هم په دنیا کې و او نن هم دي، همدې ته دودیز ژورنالیزم وایي. او زموږ د دغه کورس موضوع د دودیز ژورنالیزم په دایره کې په ټلویزیوني ژورنالیزم پورې مربوط ده چې مخکې مو ورباندې خبره وکړه. تاسو که دغه انځور ته وګورئ، په دې انځور کې هم ژورنالیزم په دوو برخو باندې ویشل شوی چې یو ته یې ټریډیشنل ژورنالیزم وایي او دوهم ته یې ډیجیټل ژورنالیزم وایي. د انځور په یوه برخه کې که موږ تاسو د ډیجیټل ژورنالیزم په برخه کې وګورو نو دلته موږ ته یوټیوب ښکاري، موږ ته سمارټ فون ښکاري، موږ ته لیپټاپ کمپیوټر ښکاري، موږ ته ایمیل ښکاري، موږ ته ټویټر ښکاري او د دې سربیره نور. او که چیرته د دغه انځور په دغه بله برخه کې چې ټریډیشنل ژورنالیزم ورته لیکل شوی وګورو، موږ ته ورځپاڼه ښکاري، موږ ته راډیو ښکاري، موږ ته ټلویزیون ښکاري او د دې سربیره نور. له دودیز ژورنالیزم څخه وروسته د دودیز ژورنالیزم په اډانه کې ټلویزیوني ژورنالیزم باندې لنډ بحث کوو او د ټلویزیوني ژورنالیزم د ښې پېژندنې لپاره ټلویزیون پېژنو. ټلویزیون له دوو کلمو څخه جوړ شوی ده چې لومړۍ کلمه یې یوناني او دوهمه کلمه یې لاتیني ده. ټیلی ویژن، ټیلی یوناني کلمه او ویژن هم لاتیني کلمه ده. ټیلی ته په انګلیسي ژبه کې فر ویل کیږي او په پښتو ژبه کې د لرې په معنا ده. ویژن ته په انګلیسي ژبه کې سایټ ویل کیږي او په پښتو ژبه کې د لید، نندارې، کتلو او لیدلو په معنا ده. که چیرته د دغه دواړه کلمو پښتو معنا سره یو ځای کړو، له دې څخه یو ترکیب جوړ کړو، نو ټلویزیون به له لرې څخه د لیدلو، له لرې څخه د کتنې او له لرې څخه د نندارې په معنا شي. یعنې اوس ممکن چا سره پوښتنه پیدا شي چې ولې ټلویزیون ته له لرې څخه کتنه وایي یا ولې ټلویزیون ته له لرې څخه ننداره وایي.
ورځو په یوې بیلګې کې واضح کوو. د مثال په تور کابل کې یوه پیښه رامنځته کیږي او دغه پیښه د تلویزیون په ذریعه سره راپورټ کیږي. دغه پیښه د همدغه تلویزیون په ذریعه سره ځینې خلک له بدخشان څخه ګوري، ځینې له خوست څخه ګوري، ځینې له ننګرهار څخه ګوري او ځینې له پکتیا او غزني څخه ګوري. یعنی د تلویزیون په مرسته د افغانستان له مختلفو ولایتونو څخه خلک کابل ګوري، که څه هم کابل له ولایتونو څخه لرې ده. همدغه وجه ده چې تلویزیون ته ټلویزیون ویل کیږي چې په پښتو کې ورته لرې لید یا له لرې څخه کتنه وایو. په اصطلاح کې تلویزیون د پیغام رسونې هغه ټولیزه الکترونیکي وسیله ده چې له غږ سره مل د انځور په ژبه ټولنې ته خبرونه او معلومات وړاندې کوي. په دې معنی چې تلویزیون د پیغام رسونې ټولیزه الکترونیکي وسیله ده. ټولیزه په دې معنی چې تلویزیون کولی شي په یوه وخت کې یو پیغام د خلکو یوې ډلې یا د خلکو یوه ټولۍ ته ولیږي. الکترونیکي په دې معنی چې تلویزیون له برقه پرته کار نه کوي او یوازې د برق پر اساس باندې د هغه نشرات کیدلی شي. او بل هم په تلویزیون کې د راډیو په څیر یوازې غږ نه خپریږي، بلکې له غږ سره مل انځورونه، ویډیوګانې او عکاسۍ هم په هغې کې استفاده کیږي او ځینې وختونه ممکن له متن څخه هم استفاده وشي. نو ځکه موږ وایو چې تلویزیون د پیغام رسونې هغه ټولیزه الکترونیکي وسیله ده چې له غږ سره مل د انځور په ژبه ټولنې ته خبرونه او معلومات وړاندې کوي. اوس کله چې موږ ژورنالیزم یا خپل ژورنالیستیک فعالیتونه راواخلو، د تلویزیون په ذریعه سره یې ټولنې ته وښیو، د تلویزیون په ذریعه سره یې دنیا ته وښیو، د تلویزیون په ذریعه سره یې ولس ته وښیو، همدې ته تلویزیوني ژورنالیزم ویل کیږي. اوس هم دا چې په تلویزیوني ژورنالیزم کې زموږ موضوع تلویزیوني راپور ده، راځو عموما راپور باندې بحث کوو چې په ژورنالیزم کې راپور څه ته وایي. راپور د لاتیني ژبې له ریپورټر کلمې څخه اخیستل شوی چې په انګلیسي ژبه کې ورته کیری باک یا ریټرن ویل کیږي. په پښتو ژبه کې د دې معنا واپس وړل، بیرته ستنېدل، له سره کتل، ترسره کول او دغسې نورې معناوې لري. ممکن یو چاته پوښتنه پیدا شي چې ولې راپور د له سره کتنې د له سره ترسره کولو یا واپس وړلو په معنا ده. فرض کړئ خوست ښار کې یو سیلاب راغلی ده چې خلکو ته یې مالي او ځاني زیانونه اړولي. دغه سیلاب د ورځې په 10 بجو باندې راغلی چې تقریبا د ورځې تر 2 بجو پورې دوام کړی. یو راپورټر راځي دغه سیلاب راپور کوي، خو د ورځې په 3 بجو دغه د پیښې ځای ته راځي. اوس دغه پیښه د ورځې په 3 بجو کې دغه پیښه له منځه تللې ده یا تیره شوې ده، خو راپورټر مجبور ده چې دغه پیښه له سره راوګوري، دې ته له سره کتنه وکړي، د ورځې له 10 بجو یې راپیل کړي او بالاخره سټیپ بای سټیپ کله تلفات رامنځته شول، کله سیلاب تیز شو، کله سیلاب کم شو او کله سیلاب ډیر ویرونکی شو. دغه جریان ټول را اخلي، دغه پیښه بیرته په خپل راپور کې له سره ترکیبوي، له سره یې جوړوي او بیا یې مخاطبانو ته وړاندې کوي. همدا وجه ده چې موږ راپور ته له سره ترسره کول، له سره کتل، بیرته ستنېدل، واپس وړل یا عموما له سره ورته کتنه کول وایو. په اصطلاح کې راپور له اړونده ژورنالیستیکي وسیلې څخه په ځانګړي سبک کې د یوې پیښې په داسې ډول وړاندې کول چې د مخاطبانو اکثریت پوښتنو ته ځواب ووایي راپور بلل کیږي. له ځانګړي سبک څخه هدف د راپور ثبت ده، یعنی په راډیو کې، په تلویزیون کې د ملټي میډیا راپورټونو لپاره، په ورځپاڼې کې موږ د راپورونو لپاره سبکونه لرو. په همدغه سبک کې د یوې پیښې په داسې ډول وړاندې کول چې د مخاطبانو اکثریت پوښتنو ته ځواب ووایي راپور بلل کیږي. د رسنیو بڼو ته په کتو راپور په 4 برخو باندې ویشل شوی. عموما څو رسنیز راپور، چاپي راپور او راډیوي راپور زموږ د کورس موضوعات نه دي، بلکې موږ به په دغه کورس کې د راپورونو له جملې څخه په تلویزیوني راپور باندې تمرکز کوو، دې باندې به بحث کوو، دا به لولو او دا به انشاءالله زده کوو. راځو دې ته چې تلویزیوني راپور څه ته وایي. تلویزیوني راپور هم په نننۍ ویډیو کې لنډ درپېژنو. تلویزیوني راپور د معلوماتو رسونې هغه سبک ده چې له غږ سره مل په انځوریزه بڼه د یوې پیښې په تړاو بشپړ معلومات د مخاطبانو په واک کې ورکوي. موږ په تلویزیوني ژورنالیزم کې د راپورونو لپاره سبکونه لرو چې د هغې په ذریعه سره خلکو ته معلومات، خلکو ته اطلاعات او خلکو ته جزئیات وړاندې کوو. او عموما په تلویزیوني راپورونو کې یوازې د غږ په ذریعه سره خلکو ته معلومات نه ورکول کیږي، بلکې له غږ سره مل له انځور، له ویډیو او له عکاسۍ څخه هم استفاده کیږي څو مخاطبانو ته د پیښې په تړاو بشپړ معلومات وړاندې کړو. درنو محصلانو، نننی درس تر همدغه ځایه و. که مو پوښتنې درلودې د HLMS پر پاڼه یې د پوښتنو په برخه کې او پر یوټیوب چینل یې د کمنټ په برخه کې ما سره شریکې کړئ او انشاءالله جوابونه به ترلاسه کړئ.